السلام علیکم ګرانو کتونکو زه د تاسو کوربه سفیو لاغول د پی ټی وی نیشنل د نن خبر سره حاضر یم نن به موږ سو نور نویتا څخه خبرونه ډیسکس کوو چې کوم په دا ویاوروش شي چې په دا شوی دي او خصوصیتوګه باندې کومه د مجاب ذکر کوو ته وزیر اعلی خیبر پختونخوا اغه بارونم اعلان کړو او د نن دی اغه خبر غږنه ډیر زیاتغه پزیرایی ورته ویل شوې دا چې خبر پختولخوا صوبې ته چې کوم غیر هنرمند زوانان دي اغه ته د هنر په توګه باندې او خصوصي تور باندې دا چې ټارګټ داغه دي چې پنځه لاک نه زیات زوانان اغه به د سکل په حواله سره او خاص طور سره هنر په حواله سره اغه به ټریننګ کوي او اغه ته مختلف سنټر به جوړوي چې په لګ واختي چې غاڼه شورت ټرم کورسز باندې پداسه بهار ملګ تا چې کومه د پاکستانيان زی یا ډیمانډ راځي مختلف ملکونو راځي لکه د فاریس نام راځي د یورپ نام راځي خوده موږ سره سکلز دمر ازيات نوي دي ځوانانو سره نو ا مجبورن چكومه د مزدوري خاص کر د لو ور غابند پغه پيشاک شي نو دغه د پاره وزاريالۍ چكومه د خصوصا غاړه دغه تر نامم غاړه ورکرلا چې خبر پختونخوا خوشحال پروگرام اغه حواله سره بم غنا خبره کو او بل چكومه د موجه چیف اف فارمي سټاف د موجه عاصم منیر صاحب د پرون وزټم کڑے دي اور ډیر په تفصيل باندې خبر پښتونخوا کې چې کوم حالت روان دي خاص کر د ترخګاره بیا د افغان افغانستان د حواله سره اور بیا د افغانیانو چې کوم اغه افغانیان چې دچا سره اسناد دیدو نلرل او د اغه خلاف چې کوم پاکستان یو پالیسی جوړکړه او د اغه حو... بندێک غنا 30 نومبر یی آخري ډیټ ورکړی او هغه حوالے سره بریفنګ دی هغه به مو کوشش کوم چې کنه ډیسکس کو پبل خو چې چکه الیکشن اناونسمنت شوې دی ډیټ ورکړی شوې دی نو یو طرف ته خدا چیف سیکری خیبر پختونخوا دا خبره چې خبرونو بداراتل یا الزامات په دغه شانته چې مختزنې پارتیاں او تا خو اجازه ته خوزن خصوسی یو دواطاسه پاتیاں نه دي چې هغه ته لیول پلینګ فیلډ نه ملي وی کی یا هغه ته د کنونشن یا د جلسې اجازه ته نو هغه حواله سره ام چیف سیکری دا خبره کړې دا چې ټول جماعتونه ته هغه تا غنا پیکسا موقعدي او هغه سره سختي لساتنګي لغاني وي او هغه بندبم کوشش کوو چې خبره کوو یو د زنانا د حواله سره چې په عام تور باندې حکومت خبره کوي چې صف نازک خيو مې سال قائم کړلو د اوسو سو روز مخ کې تا صبح روډلي وی چې د ګلګت نا د غزر نا راول پنده تبصر روان او پاغه باندې فائرنګ وشو په هغه کې روشن بي بي د چې کوم خپل خپل وی نه چې زاني دا ثابت کړلو چې یو خزر چې کوم د کمزوري منه او عادی خپل خاندان او د خپل بچو څنګه حفاظت کوي نو د خپل ځان باندې شپګولې دا یو واخسته زانېو ته مخامخلو اور خپل خاوند اور بچي یې بچل نو دامي او تاسو مثال دی چې موږ ویلې شو چې خزه چې کله په قرباني او په बहाدري باندې راځي نو دغه مثال بیا ډیر کم ملایويږي نو نن موږ به خاص کړ دې وزرالاد حواله سربا پدغه غاب نه خبر او غوږونت پدغه باندې خالي نظر به واچو چې د موږ خیبر پښتونخوا بد قسمتۍ په دا ورته وي چې په یو طرف ته دته ډیرو ډیرو وختونو نه عاصم هنده مې چکو ورته ویلې شو چې کوم نه مې اجازه چکم سټانډرد دے اپ دمره په بعد حل شي چې هغه باندې ډیر کوششونه کړې دي خو بیا چې کومه دا ورلد اوور یو ترند بدل شي یو چینج راغی چې چکم کنټمپریري یا چکم ام پوګدا رات څنګه مېټریک او بیا ایفএসসি یا ګرېډويشن یا ماسترز هغه نه خبره وو اتل سکلز ته لاړل نو په هغه حوالے سره د کیئر ټیکر سیټ اپ شې د دوی د اوسه کوشش او وزیر اعلی دغه خواش هم اظهار وکړو او په مختلف فورمز باندې اور اوس یې په دغه باندې یو قدم واښتو او غای په حوالے سره دی دو چې پنځل لاګه هغه هنر مند کو مجب تیارو چې کوم غنا بیرونی ملک نور ملک ته او بهار ملکونو ته لاړ شي او اغ غفایدا بد یوه طرف ته خودکومه د ان امپلویمنت پاکستان شه چګم دی دو बेरोजगारی دا نو اغه بم دی هرکشم دی دو با کمای بارزی په اغ نه علاوه غټه چکومه خبره دا اغه فورن ریمټنسس په صورت شه د موجر نېشنل ایکسچیکر تا, تا دی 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 او غبا بهار نه غنه په پیسې راځي نو اوبم موجر ته د ملک ته پاره چکه دا یو ضرورت ته او د موجر د نېشنل ایکسچیکر ده پاره نو نورو فائدہ بایدغه چې کله ځوانان دغه बेरोजगार وي نو هغه او یې نه چې ډېر پرونټو هر قسمي غنا خریو غلط کوو ته غنا غاوي او کولای شي کرپشن هم ته تیار وي بل چې حکومت دا د دهشتګر دې ترخګارې دې پرام دې هغه دې پرام الیکار جوړی دی, دی, دی شي نو چې کدا هونرمندان جوړ شي او ملکنا بهار او پمل شیخ خپل رول دی دو خپل ادا کوي نو د درې وایو ځانتاب ده غیرتلین کې وقشه د اسرات به ډیر زیات به خوي او موږ چې کوم خصوصي په تور باندې کوم چې خبر پښتونخوا وګورو کا د دغه قبایلی سیما چې کومه دا چې کوم اعظم ازلام دي کا هغه موږ وګورو نو د اډیكيشن د حواله سره د موږ ډیر شاته پاتیو په هغه باندې داغه با شورت ټرمس شي به درې به اسرات به ډیر خبر عزیز چیف او فارم سټاف پارونوم دغه بريفنګ ټکل ورکړای شو نو دېدو د افغانستان د حواله سره هغه باندې بريفینګ شمه او بیا د پخپله د خبرو کړل چې دا قدم موجه د ادغه دیوجه نه د اخستې چې دا په موجه خالي بوج دی بوج خو هغه خلک تي چې د چا اسناد ندي ډاکومېنټیشن ووارد پددا چې کوم خلکو سره اسناد نوي ريجستریشن نو نو اود ترخه ګرېک شه کومه د هغه خلکو ډیر زیات رول پکشه په دغه سو یو دوه نه ډیر تاسو واقعياتي اور اون پر ریکارډ باندې چې هغه خلک چې کوم دي د اوانيان پکشه غاشول چې کوم ښه خودکشم دي په هغه شپه پولیس باندې هم حمله دي په فورسز باندې هه چې کومه ده حمله دي نو د هغه حوالے سره دغه خبر ا دی دو کړی دا چې داغه بموجب ډیره سختي سره به خو پتا سره سا سختي سره چې د کوم په خیر قانوني تاسو عملیات شي اګه ادی چې اگر تاسو پاکستان ملک ته نقصان ورسینو ته اګه خلاف ماجه ایکشن خماخه خلو او دی اګه په دغه خلک د مجادله سلامتی چیلنج کوي په بل خو په مايشت بندي ها دغه خلکو اثرات شته اګه وجه د چکلر ڈاکومنٹډ نهي نو دموجه پریس دی پکچر او دغه ریفلکشن راضی نو موجه چې کوم پر کیپټل اغه انکم هم نو شروع غوول پلانینګ هم پر شانته شو کوله تاسو کا خالي او هر یو ګورې هر یو ګورمن اپ سنسس پر بیس باندې پاپولیشن پر بیس باندې اغه راتلونکي وخت لپاره پلانز جوړوي نو اغه پلانز کومه د اپ بیس کوي د تا پر انفراستراکچر باندې د اغه موجوده انفراستراکچر پلس کومه د فیوچر پلانینګ لپاره اور راتلین کی ورکشاپ پا پاپولیشن پکم پا حد تبلاشی اور کم زے تراسی خوچ کلا دغه ان ڈاکومنٹری اسناد نې ريجستریشن نې نو هغه په انفراستراکچر باندې مبوجي هغه په فیوچر پلانینګ شم دي هغه اسرات خامخرازی اور اپ اکونومی باندې چونکه د موزه کوشش ته حکومت هم دغه دی بی ارم دغه غاده اور انٹرنیشنل چکمونیټری او فنڈز چې کوم د کده هغه ګوروکا ورلد بینک او ګورنده هر چا ډیمانډ دادې چې اکانومي دا ڈاکومنٹډ شي نو اکانومي چې ڈاکومنٹډ په هغه وخت بکی چې دغه ټول خلک هاري یو کس یو خود راجستری بلده تاګرا تک پاتای دغه خلکو بیا به حکومت د خپلتا بزنس مندم راضی بزنس ویزا بند راضی یا په بزنس کاونو راضی نو چې کا ڈاکومنٹډ وی رجستری نو هغه د موږ اکانومیک شبه د هغه ریفلکشن به مرضی او هغه به یو خغه اثرات وي سیکرٹری دے جماعتونو دے حوالے سره اور دے الیکشن دے حوالے سره دا خبر اکړی دا چہ دا الزامات دی تریدم کړي دی چہ موږ اجازه دی یو پارٹی چکمندہ پ سوشل میډیا باندې ډیر زیاتی دغه خورکړي او چہ انټرا پارٹی الیکشن په حوالے سره او بل چکمندہ چہ اجازه نامې دیغه خو اگر هم اگر ریفرنس یو ورکړي دی چہ الیکشن کمیشن هو ना हाँ और प्लस डीसी दे तरफ ना और दे पुलिस दे तरफ ना बार बार लेटर इश्यू दी चेप तीस नवंबर हम डीसी दे दे तरफ ना लेटर शो यक़म नवंबर मन ब्याह او په 1 کوم د دسمبر باندې بیا لیټر و شو چې ایون تاسو مجا تاسو پټ راکئ اغه سپټ هم چې کوم اغه کلیر نو نو د اغه حواله سره د بیا د بیان ورکړی دي چې ټولو جماعتونو اغه چې سومره جماعتونو دی اغه کا غټ دي نو اغه ته اجازه ته موږ ورکاو خو سکیورټی کنسرن دی واجه پزنه شونه ښه ماخه داغه دې موځکان سنن بي چې به یې غناغه تاسو واقعيات نه وشي په دغه ترخه غره موږ اوقاتلو چې په دغه خاص خور زمکه په په خاور کې واقعیا وښوله په دغه شان ته په نورو इलाکو کې چې کوم واقعيات دي نو دا یو يرمدا اورټرټ ا لرتم دي چې په غناغه دغه ټارګټس په پولیټیکل چې کوم غادي اجلاسونه دي یا جلسی دي جلوسونه دي په دغه په دغه باندې کې دی شي او هغه وجوهات هم دایي چې دایو سافټ ټارګټینګ دغه سکیورټی ډیره سخته ګرانه ده ډیره مشکل ای او مختلف لییرز دی سکیورټی نو دغه لپاره افراد هم ضرورتي دغه لپاره نفري ضرورتي بیا د پلانینګ هم ضرورتي نو اگر تاسو غواړئ دغه خامخغه ورکړې چې په وخت کې مجاته اپلیکیشنز موو شي په وخت باندې مجاته ځای پاتولګینو مجربیا هغه فسیلیټ کړئ ولای شو په بل کاته سو دغه حواله سره وګورئ نو الیکشن کمیشن هم حکومت دا, دا شډیول مبارک شه اسه تاسو اترازت را روان وی چې تر اوسه پرې پراپر شډیول نه دی راغله او د الیکشن کمیشن په غا په ساید باندې حکومت دی اپ پراپر اپډیټ نه دی نو اوس هغه د سی سی چه حواله سره چیف الیکشن کمشنر هم حکومت دی هغه سیکنډرستان دغه بیان ورکړی دی چې پسو ورزوک شي الیکشن پروپر شیډول به موږ چې کوم دې هغه با, با اناونس کو او هغه به مخه تبراشی نو پارتیاں او تبہه آسان شي الیکشن بم د غاشي پدا چې د یوول خو د ډیمارکیشن ولا ایشو حکومت 30 نومبر باندې بیا دې دوه پانا پس ریلیز کړو او یا کوم دسمبر باندې ټوله سارا حکومت حلقہ بنديان او د حواله سره هغه هاغنا او فیز کمپلیټ شو خو په بلخو الیکشن کمیشن باندې داغه دي چې تر اوسه پر ویب سټ یې پراپر اپډیټ ندي چې اگر ډیمارکیشن خو شو یا حلقہ بنديان خو دې دغه کړي خزنه علاقې اسم چې کومه ده اغه اغه لا کو کنفیوژن دی دی اغه کنفیوژن دی لری کاونو د لپاره د ډی سی سارامو پرابطی خبری او الیکشن کمیشن هم پاغه باندې یو بل تاسو خبر چې په خیبر په خود خو خاص کر په پخاور کې واقعیت چې کوم د سټریت کرایمز دی حواله سره یو ډیر عجیب غونته یو واقعیه په ښاښ ولا چا دبګری شي د لسم جماعت یو بچه اغه دی اغه یو کړو او بیا پولیس او ادارو خپل چکما کارکړتګي شکر الله او ډیر کم ورک شي هغه بیا زیابم کوو خو چې پته ولګیدله هغه خلکو چې چا اغوا کاروي هغه اغوا کارو د بچي چې کله اغوا کوولو نو دا د پولیس پواردیک شي دا یو تاسو ایشو دي چې دا اولینه ځل نه دي مخکم سوزا لتاسه واقعيات شوې دي چې کریمینلز او دغه خلکو د پولیس ورډیان استعمال کړی دي نو په دغه بندي یو خو تموجا چې کوم پروجیکټ سیف سيتي پروجیکټ هغه صدې سیاسي غندونو په نظر بندي یا چې په کوم غاښو هغه ډیلې نو عام چې کله دغه پراپرلی انستال شي نو په دغه شانتا ډیر شونبا کنټرول شي پولیس خپل کاروایی خو کړلا خو په بل خو په دغه خلکو خلاف هم چکوم ګڼه دا یونیفورم څنګه سپلایز شوی دی او پکوما طریقا باندې ورته رسیدلې دي نو هغه باندې ما ګڼه خماخه او ضرورت چې په دغه باندې هغه وشی او مجبوب د جماعتونو د حواله سره د سیاسي لکه اس بلاول بھټو د خیبر پښتونخوا مخه نیولې دا او هغه اوس دلتم ګڼه مختلف جلسې مختلف خارون او مختلف ډيستريکټ شپ په دغه شانت حکومت کموځ نورې پارتیاں نه راکو نو اوس چې کوم د اپروسس شروع شو د الیکشن کاري په ګراوند باندې ګهما ګهمي په هغه شانت حکومت کاري چې الیکشن د حواله سره زای پزای کورنر میټینګز او امیدوارانو د RMU را شروع شو د اور شروع دے کا اغه مجکومم جماعت یاد کو کا اغه مسلم لیگ نون یاد کو کا اغه جماعت اسلامی یاد کو کا عوامی نیشنل پارٹی یاد کو اور کا پی ٹی آئی پارلیمنٹری مج یاد کو یا کون دا ټول پاپلز پارٹی نو دا ټول دا ټولې پارتیاں نو اوس حکومت د اخپل اور نېشنل اسمبلی دے پاره ها اور وسره خیبر پختونخوا او ظاهراده چې پدغه سنته پنو ورو صوبو کې حکومت دی د اخپل غادي نو د اغه اپلیکیشنز اور وی ای ناتې ویټینګ اور سارټینګ یې شروع کړي دي ا امیدوارانو د حواله سارا چونکه دا الیکشن تا څخه کاری چې ټوله پاتیاں نه دغځاله ډېر زیات ورته غاډي اکټیووم دي وجه دغه دادې چې خیبر پښتونخوا خاص تور باندې په دغه ډول موج په اغه شانتا اکټیویټی قانون لیګ والو ګورو او کده چې یو ای والو ګورو کده پیپلز پارټي ول هغه ګورو په هغه شانته دم راو په وخت باندې اکټیو نه وي او ور سره ور سره چې کومه ده هغه وی نه چې سیټ اډجستمنت باندې هم ملاقاتونه او هغه ملاقاتونه به هغه په خصوصي ډول باندې نون لیگ غن په دغه باندې ډیر زیات اکټیو او ج يو اې سره د دې د سونو شستونه مشور او پیپلز پارټي په دغه شانته کوشش شې دي سونو شستونه په دغه په پیټي پارلمنټیرین نوډه हाउस راتلين کې اورځوک شه د اکټیویټیز بم څو څومره ځاتی کې نو موږ بخپل ناظرین چکو مدي کتون کې ادا غ باور سرا ورسره اپډیټ کاو اجازه بغوړو دي الله پمانه